یو درې مختصر دعاګانې دي چې همیشه یاد ساتئ په خپل ژوندۍ کې او کلم چې تر ټیم ملاويږي بس دغه دعاګانې د الله نه غواړي. اولنۍ دعا: اللهم اني اسالك توبه النسوح قبل الموت. یا الله ستانه د اخلاص نه ډکه توبه غواړم چې د مرګ نه مخکې مخکې زما نصیب کی، یعنی د مرګ نه مخکې مخکې الله پاک مال د اخلاص د توبې توفیق راکې. دویمه دعا: یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اے د زړونو اړوونکي ذاته، زما دا زړه چې دی په دین باندې کلک قائم یې کړه، یا الله ثابت یې کړه په دین باندې. او دریمه دعا: اللهم اني اسالك حسن الخاتمه. یا رب حسن الخاتمه، خیسته خاتمه می نصیب کی الله، اخیره خاتمه فی ایمان مانی کی، د کفر د شرک د پسکو حضور د خاتمه نه می وساتی الله، اخیره خاتمه می خیسته کو، اخیره خاتمه فی ایمان.